افغانان هم پاکستان ته ډیر څه ورکړي دي د همدغه افغانانو د کډوالو لپاره دنیا په سلګونو میلیونه ډالره پاکستان ته مرستې استولي دي مرستې ورسره کړي دي پاکستان حکومت دې خپل دغه پریکړه برته واخلي او دغه پریکړې دې په شاسي موقت صدراعظم کاکړ صاحب ته وایم چې کاکړ صاحب ته خو کاکړ هم یې نو د خپلو خویندو او ورونو سره دې چلند سم کړه ځکه چې دا چوکۍ ابدي نه یي دا به د څو میاشتو به وي خو خدای مه کړه چې ستاسو او ستاسو د قوم دپاره به بد نوم د تل دپاره پاتې شي نو زما هیله دا ده چې د پاکستان حکومت دی او د ایران په ګډون نورو هیوادونه دې چلند انساني او د ګاونډیتوب په اصولو سم او اسلامي کړي او د افغانستان په حال دې ورحمېږي او دا مظلوم ملت نور نه ازاروي د افغانستان نوموتې ښځینه سندرغاړي میرمن نغمې د افغانانو او افغان کډوالو په ملاتړ د پاکستان موقت صدر اعظم انور الحق کاکړ سخت بې عزته کړ او پیغور ورکوونکې خبرې ورته کړې میرمن نغمې افغان کډوالو ته د سهولتونو په برابرولو د افغانستان اسلامي امارت له مشرانو څخه زیاته خوشي ښودلې او له ټولو افغانانو څخه یې غوښتي دي چې خپلو راستنسو افغانانو ته زیاته مینه ورکړي او د خپل وس او توان مطابق ورسره همکاري وکړي میرمن نغمې د افغان کډوالو په ملاتړ د پاکستان حکومت سخت سپک کړ نغمه د پاکستان موقت صدر اعظم ته وایي د څو میاشتنۍ څوکۍ لپاره د ځان او د کاکړو د درانه قوم نوم مه بدوه د افغانستان مشهور سندرغاړي شاپیری نغمې د پاکستان موقت صدر اعظم انور الحق کاکړ ته په خطاب کې ویلي چې د څو میاشتنۍ څوکۍ لپاره دي افغان کډوالو سره په روان چلند خپل او د خپل درانه قوم نوم نه بدوي نغمې دا خبره په هغه ویډیوي پیغام کې کړې چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو د په زور ویستلو په اړه خبر کړی نغمې په دغه پیغام کې د افغان کډوالو پر وړاندې د پاکستان روان چلند د هرات له زلزلې او د فلسطین د غزې له پیښو سره یې ورته بللې او له پاکستان څخه یې غوښتي چې د افغان کډوالو په تړاو خپل چلند هر څومره ژر بیرته بدل کړي له دې مخکې میرمن نغمې د افغان مهاجرو د زده کړو په ملاتړ مولوی محمد یعقوب مجاهد او نورو د اسلامي امارت مشرانو ته بغیر له موزیک سندره ویلې وه چې یا د سندره کې د امارت څخه په وار وار د نجونو د ښوونځیو خلاصون غوښتنه کړې وه پاکستان هغو افغان کډوالو ته چې دوی یې ناقانونه بولي او شمیر یې 1.1 میلیونه تنه ښودلی د اکتوبر میاشتې تر پایه له پاکستانه په خپله خوښه د ستنېدو مهلت ټاکلی و له دې سره راپورونه څرګندوي چې پاکستاني حکومت اکثره دغه کډوال له بندي کولو پر کورونه یې له چاپې اچولو او نورو ځورونو وروسته وتو ته اړ ایستي دي له اسلام آباد څخه راپورونه وایي چې پاکستاني چارواکو په یو شمیر سیمو کې د افغان کډوالو کورونه نړولي قدرمنو لیدونکو د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې د الله پامان